تیر شد کفر شو سهر ازان و آیا مدی تو اشغال کر غازی را ازان و آیا عظیم فتح تولا سام مبارک مشام عظیم فتح دولا سا مبارک موشا زمون دست پین جمعات شهید منارا ازان هوایا عظیم فتح دولا سا مبارک موشا زمون دست پین جمعات شهید منارا ازان هوایا زیره د حریت او خپل واکې پر شمل او ټومبا وښاز مند چم هیوادوالو ته د امریکا د اشغال د خاتمه ستره مبارکي وایم. الحمدلله موږ نن په ډیر افتخار سره خپل د ګران هیواد د ازادۍ ورځ منځو. نعره تکبیر اذان وایا تیر شد کفر شو سهر اذان وایا مدد تو اشوار کر غازیارا اذان وایا د ژوند او د خوښۍ شپې دي وختي راباشي د هیلو لمر په لاره اذان وایا هغه دی د ژوند او د خوښۍ شپې دي وختي راباشي د هیلو لمر په لاره اذان وایا مجاهدین مبارک.